مقترک اسلامي امراد سياسي دفتر مشر افغانستان لپاره د امريکال زنګړي استازي او د افغانستان د بشري حقوقو په اړه د ملګرو ملتونو لږ زنګړي راپور ورکون کی ریچار بينیټ سره په جلا جلا کاتو کې د افغانستان پر مهم موضوعاتو خبري اتري کړې دي د افغانستان بشري حقوقو په برخ کې د ملګرو ملتونو زنګړي راپور ورکون کې ښزو او وینجنته د کار او زده کړو اجازه په ورکړې سره د بشري حقوقو پر تحقیق ټینګار کوي نو موري له سرپرست حکومت غوښتي چې د بشري حقوقو ټولنیوي ورشي مدعین خوشي او په دې توګه د عمومي افی فرمان تد رناوي وکړي پدوهه کې ملي اسلامي امارت له اساسي سحيل شاهين سره وکتل د جنونو او میرمنو د تعلیم او کار او نورو بشري حقونو پر خوانیتو موټنګار وکړ او هم له نومووري وښوکتل چې د بشري حقونو مدافعان له بنده آزاد کړی یمروز اگر جهان مي خوای په متاملې داشته باشه باید منافي ملي جنبهه مطرح بحث باشه چروکه در اصل رابطه در قرار کار د ډیپلوماټیک منافی ملي کشورها مهم دین استس مگر یعنی وک هم د قطر ناستی کی اصلي موضوع د دوان شذو د حقوقه مساله او خبري هم پر دغه موضوع باندې سرخه درل په دې کې پټاو سریم خبر نشته د افغانستان لپاره د امریکا متحده ایالاتو ځانګړی استازي ټوماس اوېست وای په دوحه کې لابلابل لور سره د افغانستان په اړه خبري پاتې رسیدلې نو ما وړي په خپل ایکسپانل لیکلي دا خبري چې د افغانانو د زده کړو کډوالیو د بشري مرستو په اړه وی ګټوري خو په قطر کې د اسلامي امر د سیاسي دفتر مشر سویل شاهین وای ټام ویس او رچار بینر سره په لیدنه کې له پاکستان د افغانانو په جبري ستل نشي تو کو مخنیوي او د افغانستان پر حقایق د راپورونو وړاندې کول او افغانان سره پر رغند تعامل ټینګار کړي ما او ما سره مل هيئت په دو دوحه کې د افغانستان لپاره د امریکایي د خارجه وزارت خاص استازي ټوماس وی سره په دوحه کې ونډه درلوده چې پهغه کې مولا پاکستان څخه په پا جبریتوګه د افغان ماجرینو په استلو د امارات لخوا په دې حق له په شویو اقداماتو د کوکنارو په کښ د بندیز او د قانونو ته د بدلو پروژو همدا شان په افغانستان باندې د اقتصادي بندیزونو په ختمولو او افغانستان بیرته د سپ د سپټ په نړیوال بانکي سیستم کې په شاملولو خبري وکړه په یوبله غونډه کې مو چې د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د خاص راپور ورکون کې ریچارډ بنت سرا درلوده وې ته مو ویل چې د دوی راپور بیا دې به ثبوت ادعا په ځای په افغانستان کې د ځمکنيو واقعیتونو څرګندوي او بی‌طرفانه وي او هغه اقدامات هم په خپل راپور کې شامل کړي کوم چې د اسلامي امارات د حکومت لخوا په حیواد کې د کونډو یتیمانو او معلولینو لپاره ترسره شوې دي ریچار بینیټ ادعا کړ چې د افغانان حکومت <متحدث> دي چارواکي د انجونو د زده کړو پړه یو وښولندې نو ما وړې دي دوهې فورم په غونډه کې یو برخه کې د افغان جنو او خزو د زده کړو کار پړه بس ته ځنګړشي و ویل چې د سرپرست حکومت دی قوت ټکی د چارواکو یو والی دی خو د بیا د انجونو او خزو د کار او زده کړو پړه پکې نه ترستورګو کیږي زموږ اند ده Taliban یو والی دی د قوت لټکو یو دی زکه دوی یوالای ډیر بنسټیز او مهم بولي او قدرته د رسېلو په برخه کې یی هم ډیره واندلري خوند جنو او غزو د زکړو او اوقات په برخه کې فکر نه کوم چې دا ډاول یوالای ولري موګ دا توپیر په زینو عمومي واینوو کې لیدلای هم دره تکراری غشتنی کوي چې کچیر دوی دره پرې خبرته واخلي او دنجونو په وړاندې د تحصیل او د خوندو وړاندې کار دروځي خلاصي کې د یو پرسمټ په ژوندل کې یو اودیش سره به نړیوال براکړه ورکړه کوي ه تاسو سوار لسورځي وښوي چې اسلامي امارت لوشه پګم ټولګي پورته زده کونکي نجونی خوانځي تله تګه محرومې شوی او شاوخه درې سو درې پنځه سو راځي کې چې نجونی پنتون تله تګه منع کړای شوی دی